لکه څنګه چې مو واوریدل نن د معلولیت نړیواله ورځ ده. په افغانستان کې معلولین او مایوبین لګڼو ستونزو سره لاس او ګریوان دي، خو فرصتونه هم شته که سمه ګټه ترې واخیستل شي. نن مې د پروګرام میلما د شهیدانو او معلولینو په چارو کې د دولت وزیر لعل الدین آریوبی ده. وزیر صاحب سلام، ډیره زیاته مننه کوم. له وخت نه مو افغانستان کې څومره معلولین او مایوبین شته، دوی له کومو ستونزو سره لاس او ګریوان دي؟ ډیره مننه صاحب، په لومړي قدم کې تاسو نه ډیره مننه کوم چې د معلولینو غږ مو تر هیوادوالو ورسوه. په لومړي قدم کې د معلولیت نړیواله ورځ د هیواد ټولو معلولیت لرونکو وګړو ته مبارکي وایم. په افغانستان کې رسمي شمیرو له مخې 9400 معلولیت لرونکي وګړي ژوند کوي چې د ټول نفوس نږدې 3.2% تشکیلوي. تقریبا نیمایي برخه یې ښځینه په ډېر کم توپیر نارینه په دې کې شامل دي. صحیح. دوی له کومو ستونزو سره مخامخ دي او څه فرصتونه ورته برابر شوي دي؟ متاسفانه د معلولیت په ډګر کې افغانستان یو له هغو هیوادونو څخه ده چې ستونزې لري، خو نن ورځ په رئیس جمهوري کې د جلال حکومت جمهور رئیس په حضور کې دا ورځ ولمنځل شوه او هلته په همدې خبرې وشوې چې کوم معاونی د دې معلولیت لرونکو وګړو په مخ کې پرتې دي. جلالت هم رئیس په دې ارتباط ډېر واضح هدایت ورکړل تر څو په ټولو اداراتو کې او عامه ځایونو کې د معلولیت لرونکو وګړو لپاره ټول هغه معاونی چې موجود دي له منځه لاړ شي او د دې لپاره یو مشخصه بودیجه د هر وزارت په کوټ کې ووسیږي. خیر، راځئ چې لږ څه په مشخصو کارونو باندې تمرکز وکړو. تاسو د وزارت په ویبپاڼې کې لیکلي چې د هیواد د نظامی او ملکی شهیدانو وارثینو او معلولیت لرونکو ته د روغتیایي خدمتونو، تعلیم او مسلکي زده کړو زمینه برابروي. حداقل دغه شهیدانو څومره وارثین مو په ښوونځیو او پوهنتونونو کې شامل کړي دي؟ دا ډېره ښه پوښتنه ده. اول خو باید ووایم چې د شهیدانو د ځینو تخنیکی ستونزو له کبله زه د آریوبی صاحب غږ نه اورم. موږ کوښښ کوو چې اړیکه بیرته ټینګه کړو. که آریوبی صاحب که زما غږ اوري، زه به پوښتنه بیرته تکرار کړم. تاسې د شهیدانو او معلولینو د وارثینو لپاره څه کار کړی دی او مشخصا مو څومره د هغوی څومره وارثین مو په ښوونځیو او پوهنتونونو کې شامل کړي دي؟ باید ووایم چې د معلولیت اړوند مسله یوازې د یوې ادارې دنده نه ده، بل دا یوه ملي مسله ده او ټول ادارات دنده لري په دې ارتباط خپل وظایف ترسره کړي. خوشبختانه نږدې یو کال مخکې د تخنیکي او مسلکي زده کړو یوه خپلواکه اداره رامنځته شوه او په هغه کې دوی په سراسر هیواد کې 11 مسلکي لیسې لري د معلولیت لرونکو وګړو لپاره. په اوس وخت کې پلان دا ده چې دوی د انسټیټیوټ تر سطحه په دویم قدم کې د پوهنتونونو تر سطحه دوی لپاره خدمات فراهم شي. زموږ غوښتنه یا تر ډېره زموږ دادخواهي په دې سي کې ده چې د دوی لپاره په خصوصي سکتور کې، په دولتي سکتور کې د زده کړو، د صحت او په نورو برخو کې مراکز برابر کو او هماهنګ کو. موږ د خصوصي سکتور سره هم په دې ارتباط هوکړه لیکونه لرو او له دولتي سکتور سره هم چلو. د کابل او ځینو ولایتونو په واټونو کې تاسو هرومرو ګورئ چې معلولین او مایوبین سوالګرۍ ته ناست دي. تاسو د دغو خلکو د راټولولو او انسجام لپاره څه کړي دي؟ دا ډېره مهمه مسله ده. اول خو متاسفانه په افغانستان کې د پټوله کې اقتصادي وضعیت هغه څه نه دی چې باید وای. څه چې د موږ مربوط کېږي د معلولینو په ارتباط، باید ووایم چې موږ په دوو ارڅو کې د دې لپاره اوس لپاره کار کړی. هغه خلک چې کولی شي په دولتي اداراتو کې دنده ترسره کړي، نږدې 2000 کسان په دې لنډ وخت کې په اداراتو کې استخدام شي. او دویم قدم کې هغه څوک چې غواړي د کاروبار له طریقې خپل ژوند مخته یوسي، له شروالیو سره او له نورو ادارات سره په دې هوکړه لیک ته رسیدلی یو چې په ښارونو کې او په نورو ځایونو کې د دوی لپاره د کار او کسب زمینه برابره کړي تر څو دوی وکولی شي د دې لارې خپل ژوند مخته یوسي. تاسو د شهیدانو د چارو مسؤلیت هم لرئ. په تیر یو کال کې څومره خلک په افغانستان کې شهیدان شوي دي او تاسو د هغوی له کورنیو سره څه مرستې کړي دي؟ موږ په دوه ارڅو کې مرستې کوو. یو هغه مرستې چې په نقدي ډول شهیدانو له کورنیو سره کېږي په نظامي او ملکي برخه کې، او په دویم قدم کې هغه مرستې چې په ټولو ولایتونو کې له ملکي برخو سره کېږي دوی ته د خوراکي توکیو او د ژوند د نورو اسانتیاو برابرولو په برخه کې کار کوو. او د دې تر څنګ هر کال دوی ته هغه نقدي مرستې چې تثبیت شوي دي هغه دوی ته په هر کال کې ورکول کېږي.
د شهیدانو او معلولینو په چارو کې د دولت وزیر لالودین اریوبی صاحب ډیره مننه ستاسو له وخت او معلوماتو نه. په خیر اوسئ.